अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, زم تاسو هو شریار او تاسو ګورئ شریار ټي وي. ډیر فرندز په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته دا وایم چې تاسو څنګه کولی شئ چې خپل فیسبوک اکاونټ داسې مزیدار جوړ کړئ، یعنی خپل فیسبوک اکاونټ کې داسې مزیداره بایو جوړه کړئ یا داسې خوندوره مزیداره بایو پکې ایډ کړئ او خپل اکاونټ دورې مزیدار او ښکلی جوړ کړئ په زړه پورې چې هر څوک د تاسو اکاونټ ته حیرانه پاتې شي. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې له تاسو نه دا ریکویسټ ده که تاسو تر اوسه پورې شریعه ټي وي سبسکرایب کړی نه نو زر تر زره زما ټي وي سبسکرایب کړئ او د بیل نوټیفیکیشن په حال باندې کلیک وکړئ تر څو پورې زه داسې نوې لیټسټ ویډیو یوټیوب ته اپلوډ کوم نو هغه به تاسو پورې زر تر زره درسي. نو ډیر فرینډز چې ویډیو سٹارټ کو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که تاسو شریعه ټي وي لایک کړئ سبسکرایب کړی نه نو زر تر زره زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل ګنټۍ باندې کلیک وکړئ. د دې به دا فایده وي چې کله زه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو دغه ویډیو ډیر فرینډز وی آی پي اکاونټ جوړولو لپاره به موږ په فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک وکړو. چې څنګه موږ فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک وکړو نو موږ به ډایرکټلی په فیسبوک پروفایل باندې کلیک وکړو. چې څنګه موږ په فیسبوک پروفایل باندې کلیک وکړو نو موږ به لاندې سکرول ډاون وکړو او ایډیټ پبلک ډیټیلز نو موږ به په دغه باندې کلیک وکړو. چې موږ په دغه باندې څنګه کلیک وکړو نو ډیر فرینډز تاسو لاندې کتای شئ چې بایو لیکلی دی نو موږ به په دغه ایډ باندې کلیک وکړو. چې څنګه موږ په ایډ باندې کلیک وکړو ډیر فرینډ نو ما دغه وی آی پي چې کوم بایو ده دغه ما کاپي کړې ده نو دغه بایو به تاسو ته په لینک کې میلاو شي نو دغه بایو تاسو له لینک نه دراخیستی شئ او بیا به دغسې موږ په ایډ باندې کلیک وکړو ایډ ډیټیلز باندې. څنګه موږ په ایډ ډیټیلز باندې کلیک وکړو نو موږ به ډایرکټلی په ایډ ورک باندې کلیک وکړو او دلته به ډیر فرینډ موږ سرچ کوو فیسبوک وی آی پي اکاونټ. نو چې څنګه موږ دغه سرچ کړو ډیر فرینډز نو موږ ته به وی آی پي اکاونټس وی آی پي بایوز به راشي نو هغه باندې به موږ کلیک وکړو ډیر فرینډز. چې موږ څنګه په هغه باندې کلیک وکړو او په دې کې به موږ د خپلې خوښې بایو سلیکټ کړو نو بیا به موږ په سیو بټن باندې کلیک وکړو. چې څنګه موږ په سیو بټن باندې کلیک وکړو نو زموږ بایو به یعنی سلیکټ شي نو بیا به موږ په ایډ ورک باندې کلیک وکړو او بیا چې موږ څنګه په ایډ ورک باندې کلیک وکړو نو دلته به موږ ولیکو وی آی پي اکاونټ. چې څنګه موږ وی آی پي اکاونټ ولیکو ډیر فرینډز نو موږ به داسې بیا هم مزیداره غوندې بایو پکې سلیکټ کړو او هغه به کاپي کړو. چې موږ هغه څنګه کاپي کړو نو بیا به موږ په سیو بټن باندې کلیک وکړو نو په دا باندې به زموږ د وی آی پي اکاونټ جوړ شي ډیر مزیدار او په زړه پورې به جوړ شي داسې. نو ډیر فرینډز نو تاسو کتای شئ چې زه داسې بار بار د خپل وی آی پي اکاونټ جوړولو دپاره بیا بایو مزیداره غوندې بایو سلیکټ کوم. نو ډیر فرینډز چې دغه بایو موږ سلیکټ کړو نو تاسو ته به زه دروښایم چې زما څنګه مزیدار وی آی پي اکاونټ جوړ دی. نو به زه په سیو بټن باندې کلیک وکړم او بیا به زه واپس شم. نو ډیر فرینډز تاسو کتای شئ زما وی آی پي اکاونټ دومره مزیدار جوړ شوی دی چې تاسو به ورته حیرانه یئ. نو ډیر فرینډز ډیر مزیدار جوړ شوی دی ډیر په زړه پورې جوړ شوی دی. ډیر فرینډز ګورو به په نوې ویډیو کې د الله په امان.